در بازی بود علی شمور دانی اوره دا خبر پسر علی شمور پخپل مورو غرزا و جوزان لی ساته زان لی ورپا پا ما پسید علی شمور مزو تو علی شمور لی زان لی ورپا بار اگه پا جیهان که ککڑا کوک چول لیاو تا اگه ما تا پس قید مجید جاش بوالی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم تاسو روغ جوړ خوشاله وي نن د تداسې سړې میرا واستے دی کنه کدی بلاګونه تو غری بلاګونه تاسو ډیر لیدلې کدی بلاګ تاسو ولیدو کولمونه لارج انډرسټینډ سمارټ انډرسټینډ د دواړه بده خندان شنی د دې نوم دی انیسته په ټیک ټاک کې زیات وایرل دی نن پکې یوټیوب ته ورغلو مې دا سړې بز ګورم مړ یره یو بلاګونه دی کنه کول می بچنی وي ویډیو شروع کیدو نه پہله لایک د سره وکړه سبسکرایب وکړه اکثر زمونږ ویډیو کم دی بغیر سبسکرپشن والا ډیر ګوري سبسکرایب پکې در زم در پسې راځي چې ویډیو پلی کو خو دی بخینه ښه ټیک شو جی جی انیس بھائی بلاګ شروع کړي کوم زما ویلاګ د زما سمبار کې ملک کار دی امبار ته زم دا زم لوی مور ته مزدوري پاده ٹھیک شو ار سبق ٹھیک شو نادر جن سے رو سے او دل دم بالتا روان شم ها یا اللہ نوری خبر پکی نشتا امبار تا روان شم ها او دل دم بالتا اور سیدو ٹھیک شو بده یو نشتای پا لار لکار ده ٹیک شو او دلتن آلم دلتن پای آلم پای پای آوالا اے دی بختی رحمان سرم بلوگ کڑے گا میس نکی پای می آواز درځم اوس واپس کور ته ٹھیک شو پای می آواز زو کور ته ٹھیک شو اوس دا درځم خپل ملګری خواله ملګری ته لگا وینا دا غ کوم ها دلته هغه ملګری خواته یا واو تاسو ملګری خودي خودي هر چال ورکی دیم پکې ولاګ کرا سودا به تمنیل کې جوړې یو ملیون ویز به دی غستی یو ول دقال دی سپ کی وے کنه بمبو چلو خیر ده زده مو سپتال خو ده سپتال خو کی نه کار ده غیله ده سپتال سپتال ده زی بلا کو خاموش شو زه خیر ده زه کور مخ کی کور اسپتال اسپتال خو نشته پکې یار سه خو زلو بو تر اغلو دون آرام طریقې سره وي زلو بیا له دنه لک په دغه انداز تاسو خو ویډیو لایک او چینل څه خو کړی ته اسپتال د اسپتال دی پکې مس کو ډایرکټ جو زلو بو تر دي زلو بو کې ډوره ټایم مله کو څنګه ته سبسکرایب کې تړیا بل خبر یو نه ولاګ راو غایا اوکے او الله حافظ الله حافظ بل بلاګ شروع شو ها السلام علیکم ویلکم ٹو مائی ویلاګ او ذا پیشمن دی چې فرنٹ کیمرې سر ریکارډینګ کین وغي आवाज پکې پرې دکنه ډبې پکې ولې کې خوله دی بل خو لاړ ته چین ته رسیدلې می چې السلام علیکم زب شروع کزا اوس می پیشمنه وک خا پیشمنی ولا بلاګ دی ټیک شو اوس موږ د څنګه چلو جی اس مزرا تیارے کوم بالکل وکا اس مزرا روان شوما دیر خدی وکو او پر لالا تیار دا بالکل تیار دا مد اس میں مزو کو ددم اس واپس کولتا ہاں کولتا لاتا دا مز نہ پس دبی او دشو ما اس واپس نہ ددم اسکول تا اسکول دوس سکول نه عالم کپړې می بدل کړې سکول نه هغه کپې م بدل کې اوس می ددم مدرسې ته هم مدرسې ته ماشال خسړې موسم ډیر ځا کړې مو باران مړې ده بالکل دا خو مون کیمرې کې پته لګی راته اوس می سبق وی اوس و ظالم بچې د کني یو منټ کې ولاګ ختمې ځان مو واپس کول ته نن روزم لگا سانه غونته و توبه روژه ماتی نه پد دلانه مو جمعات ته جمعات نه وته ما سه دلته یو ملګری ملاو شو هغه سره ودریدم بالکل ودریګه سره گپ شپ لګو ها
اوس هم لا باران وریږي. بالکل ولیږي. خاندي یاره چې وخاندي کنه بس. زدم دا دل ته پوت را ډیر زیات بیمارو. واه څوره دیندار سړی دی وي. اوس زم دا دل ته پوسلا هغه بیمار دی بر ګوره کنه دیندار سړی خو دی کنه. تپوس میں کو زدا موس واپس کولتا تپوس زنن دا ویلاک پہ دے خدن دا ستا سوخشی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے اللہ آف بینا والا تا دیدہ بختی رحمان سرا ولاک چیو گورے کنو اوف فیز اللہ آفیز السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوست پاسې دم دونه شادی حال کې لک پروگرام ده او دوست هغه لدان تیار ما دې دن سره شادی حال کې پروگرام می ټیک شو جی او دا ما دان تیار کو دونه دو آن پر روانې کو دونه پروگرام ده او دا دونه ګاری ته چار می ګاره یا جی ها ګاره راځي ته نه ټیک شو سوري دارو شوکت مموار دلتا گاری کی کینی دی گاری چی اوزن رزو زی اما عثمان بی جان دی او اتاب دی ٹک تو اوز دار ازن دا گاری کی کین از تو دارو اس روان شو ٹک شو دازن دا اس مین روڈ تا او خطی دو روان نیو تاج محل شادی آل دا غیت دو اوز دار سوابای تا آو رسیدو ٹک شو اوز دار تاج محل شادیال تا آو رسیدو ٹک شو توبہ خدا ہے پاکا جانم زید دے فیز دے عثمان بے جان دے وطاب دے ٹک شو اوز دار دل دا آرن دے من مانو گاری دل دا اولار دی آو آو اولار دے ستا پا کسا کار دے اوز دار دن دا دل دا اولار یو ادھرے گئی تو بہت آئے دا دل تا اس تور روٹائی تا آجمشی اس تا روٹائی تا ہم دا اس تا روٹائی وار کئی آو نو دل تا خود جرگا نگی خود روٹائی بخوری کنا اس دل تا زندہ روٹائی ہو کارا اس دل تا زندہ ناس سیو نو کی انہی ساڑے روٹائی کو پکی ہو خواہی کنا روٹائی ہم سو خوڑو زندہ ویلک پہ ختم دا ساس اخشی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کے اللہ نہ نہ ولی لائک کے سبسکرائب کے سے چل لے دونوں ولاک پکے راغ نہ پکے شادی حال نہ پکے روٹے نہ پکے دلہن وا دلہ ہو سوری نہ پکے سو اسم پکے ونے خود دل بت لائک کے سبسکرائب کے پرے دا مزہ دیسا لاتے سو کنے کی ذرا شی مینا ول دا بختی رحمان ول بلاگ گور بس نوری خبر پرے دی رازی بختی رحمان دا دا اوس والا البلاگ دی ها السلام علیکم ویلکم ٹو مائی ویلاگ نن دا مائی دا ویلاگ پا دی دا غا دے نن دا دل تا سوات کی بختی رحمان دے ٹک شو دا آو خوار دو دی دن سرو کئی دا غا نا ریویڈی آلو تا پوسینا دا وانا کو دی دن سرو کسی راز دے او موٹی چکر رو دکا ندو باران دے دن دا دن رشکا وقتا رشکی کی دو حکارا مصاب او تو پایم کلاشی دا غا دے بختی رحمان خوا دو لاش باران دے باران دے رحمان
یار تو کہ بختی رحمان بمنس کی خبر ڈر بر رو کہ منم دے دا دو اس راضی اس خون چھ اس راغ رضا دا انیس انداز کیو کپری دے خپل انداز کی گنا خپل انداز کی وسر انیس خبر کی لیجنڈ سرا نا انیس یمدی شون تے چنڈو نا نا پر من تن بن تے جس کی کرے دا رو رہے دے انیس غریب خو ولاړ دی تش بس ناست دی خو بازار گرمی ډوړې دی ته ګرمه ډری کی دی مشهور نه مرګ دی بغری مجلس کې ما په دې مشر اسمي خبرې اخوان دا سړی چې کم ندار امه دې تنګي اخوان دا سی 18 پلس ته خجی خدا 16 کې دی کله سندل بوټ وی کله بغری وای سندل بوټ اوس تاسو چې په ګرځا ده بچي تاسو نه زه په دې په نه دا غوړم نو خبر سر تسی کی بلا پکی برابر تھی ابر تو بار بار پکیلی شی یاد ہے اور لکما سره خبري اتري کي کرے لکما سره تاسو رمو ناس يو مونږه کافي شپي لګو خان دو خوشالي وو کنه نو دا هو ته مشهور دي کنه مونږه خوشالي وو ته مشهور نه مونږه مونږه دو تاسو سره خوشالي دو لکه ته مشهور نه مونږه پتا ولګي مونږه تعال رالو استاد غفم فخت دي نو دا شان دي وي چې رم مالم سو براشي زم چا سره غفو لګو ما زم ما غفم د چا فخشي خو دي خو خبري نه کوي نو دا څه وایي کنه دي خبره کو کوي کنه انیس چوپا کړي دا پي دا موبایل لره کده مخنه لایټ بل کړه دا مخنه لایټ صحیح دي لایټ صحیح دي نہ نہ چیز خبر ہی نہ کہیں دے بنور بازار گرم بازار گرم ہی لیتا کہ پما پسی راغ دی ہے کنا گپ شپ لگو اس بنا تو اس روز گپ شپ لگو تا سنا سٹیم نہ دا شی اور سارا ناستے والا یو خبر نہ دا کڑے دی انی سے خبر خدا حیا میلے سوشی تے بیاد علی شاہ مور یاد اتا تو دا چے کدے روری دا خبر پسا کی تاس تک ہوا درس شی در بازی کدے علی شاہ مور دا روری دا خبر پسا دا علی شاہ مور پخپل مورو غرزا و جوزان لے ساتہ زان لے ولا اور پا پما پسی دا علی شاہ مور مزہ تو علی شاہ مور نہ زان اور پا بار اگر جہان کے ککڑا کو چل دیو تا غما تا پس کے دا مٹ گیا دا سوال شی نی تے چی اپن کو دا کو جاؤ کو غلط خبر اچھا بار نہ
د انیس سره انټروډکشن وکړه انیس یار تاسو میلمانه راغلی میلمانه نه تا خواندان هغه دانی یا هغه بودی سپاره هغه سم د هایاګا انیس خو دروسته شو من کې دا یو کستر دا سره د باندې ټول د آیا کسان غاری نو په دې وجه باندې ته دا واټل هغه نه وایي چې زو بس ته دا خرابو زمانو منیس شکر دے یا اللہ نیمی گھنٹے پاس شروع شد خا زمانو منیس تے بیا صحابی سر تعلق ساتما مارز بکبر دے یا دا سی اے او یا از دا یوٹیوب دا فیس بک الگریتم نہ پوئی گی رو رہے نہ سب غاڑی ظالم دی سر لیجنڈ خبر ہے کب جب لا گرے ما سب درود دروب تور گئی ساڑے دے دا الگریتم سب پتا ہے اس پہلے بگے دو گتی خلی پاروی تے بتلے اس تو کتا سب روڑی بات سب نو گیا اصول کی دن نہ دے روڑی نام معصوم دے کم دے اصول کی دن مشہور تاسی سن نہ مشہور دینا بعد دے جواب سنگ ہی ویتا سنگ بس مشهور خو یک نه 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 روی مشهور خو کوم دې صاحبانه تاسو په سلام غوړو بار بار هغه پیپسی پیپسی کولا باندې غاړي مو لاړ دې دا مخه مو خلاړ دې مشهور ہی کنه مشهور ځکه کوم غرا دې تاسو دا کړو څنګه څنګه راځي او سم اجي ما خبر دې موږ څنګه راځي پر دې کوم کې انیس خان بيچو پکړه دا فاطمه دې سره ناس ته نام لین دې لخيره دا فاطمه دې بل ناس دا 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 علي شامور چې راضي والله اه خو راضي نه خو صرف فاطمه دې کوم کې دې ما څنګه دا دې مخامخ تیر کړو اما دې څه وې چې بالي شو زب علي شامور څه پېژنه ما دې وې چې زوم د ست د ضروري پشان مشهور شه ورته بس مشهورې دي انیس پسنګ مشهورې دي ما دې ګول کې مشهور وې اه یو پکې سړ دوی جواد کې ګول کې مشهور وې غلط خبر ہے گائز امید ویڈیو کو خوشی دی الگ چکم دے کنا یار مائی دے خوش دی الگ چکم دے انیس الگ تھے پخپل یقین من زی لکا خون کی کله کله داسی بلاگ لیدل زه خود چا بلاگونه ما لگونه نه ګورم برحال په ټیک ټاک راځي نو کله تاسو سیریس ولاګ ګورئ نو تاسو یونی پکې ولاګ هم ګورئ دا غریب ډیر سټرګل کوي زما اس دعا سلام مست نشته زما اس مطلب نشته ډسکرپشن کې ته لینک در کومه تاسو سرچ کې او لاړ شي انیس ولاګ ته سبسکرایب یې کوي او یونیم کمنټ خسته ورته کې کدي شي دا لګ زمونږ د وجه نه تاسو د وجه نه کدي شي چرته یو دوه درې روپیه ګټي یا یو نو زما په خبره پوهیږي کنه نو دا لګ زه نه پیژنم صرف لکه ما اس کانټیکټ سره ریس ته دی ویډیو مطلب هم داو تاسو ته موږ خو چې داسې خلک هم شته او بس سونه مینه کوي چې سره یوټیوب باندې لایک او سبسکرایب وغیرہ وکړي نو بل خبر دا چې نیکسٹ پارٹ را روان دی د دینه د ټیک ټاک ریاکشن هغه هم خمدار انجوای کی اوس والے ویډیو لایک سبسکرایب کړئ الله حافظ